السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید ہے ٹول پہ ٹک ٹاک اور جوان پہ مزو کے پہ نیو ولاگ کے تو ویلکم پون رضا چینل ولاگ شروع خبرونو داس خبر دغنا چنند سلورې مې ورځ داننوم روزنه شو او ما ولاګ وسټم شروع کو تاسو ته پته رماس په خین درې درې نیم بجې چې ما ولاګ شروع کو ساره سم ولاګ زکنه کو چملا سوما الرجی و راته و سیله خټک شو نو ولاګ مې شروع کو او ورځ داسې کار کو کنه چې وزو بازار بازار په سلو زغت په لار روان بس نن زون سره هره ورځ د سبب روزه سبب داسې پراتی ګډ وډ کنه سوای ما ماشاءالله بس تازه تازه سرم کټا کړه دې شاید ریزن سره دیشا ته غوري زندار چې روزه میاشتا او ټول وخت یو شان کول پکاري پای کی ثواب دی دا ثواب جاریه ده صحیح ده نو بل غټ ثواب درته هم الحمدلله ګرم پرې ده ان شاء الله پرې بده اوس دا څه کار کو جو بازار پر راځي تا ځان سر بوزو ال ته غب شپ لګو گیا آج هر بندا پریشان ہے لیکن ایک حدیث سن لیں اور آپ اگر غریب ہیں تو غریبی پہ ناز کریں جو اللہ کے دیے گئے تھوڑے رزق پہ راضی ہو گیا اللہ قیامت کے دن اس کے تھوڑے عملوں پہ راضی ہو جائے گا شکر بدے دے کنا چی ٹیزٹ میں نظر ہے سلے دوم رڈیر جاتا رہا شیو سوے گیرو دا وخیار دے دا بس دے پہ موٹر سائیکل ہے زور اوہ جمع منی نا خون سوڑے پہ دیل رہا ہوں کنا سبا رو جرے بیا خوراک میں شکولے اول زم ایڈیم تو روپا رہا لما اور بیا جمع ست زڑکی گیا غفر ہم بے پالے کو ہم پرزور رہا رہا سبا گیا دا چی خورو دے ما سوچ کچھ بھرون میں دا خوڑے دا خوڑے دا ارمان بگی بیا نہیں ټول ناول رالو لپټ دفتر ته د پارسل مراغستو بیا رالو بریانې له د بریانی مراغسته او د خپل نظر چې تاسو تخکاری د زمون کلی دی خو به نو سره له وابه سټوډیو تر بازار نه او ځان سره مې راوړو دا کیمرا او بل مې ځان سره راوړو دا چاول او بل مې ځان سره راوړو دا قیمتي سر بای دا چې دغه نزونګ د بونیر مشهور بریانی لري دوی کراچي بریانی اور دے دا سے ذائقہ رکھنا ذائقے سے پت پر دل تدا لگو گی اور سبا دا روجا نن چمنگ دا سے خور کنا دا ویڈیو چوستا سو گورے پر روجا کے بھائی گورے ماتا پتا اما دا ویڈیو پر روجا کے کتے جی سوچ کا دا ویڈیو بھونگا پک پلم پر روجا کے سبا کو سکے دا سبا اپلوڈ کی گی اے ٹاپ کلاس بریانی یو زلیو خورے بار بار بازا ہے ایک بار ایک بار کا ہی ہے بار بار آئیے رب تھی راتا معاف کرے ہر کا شبی لمانا الحمدللہ بریانی مو خوڑا دا سپیشل بریانی وکنا یاد بیسا دے آوازا اس دا سکار کو گنا چا انباکسنگ کو دا بس مانگ انباکس کو آواز داونی سا دا کیمرا جیلا کنا عباسا دا سٹوڈیو تا سٹوڈیو کرتوت پا مدر پروٹر خارن گیر دے لگا سٹوڈیو کې چا درو وي یا څه شي ته لاس کو اصل کې ما بار کیمرې لګولې خو دا غي ما د پیدا چې بار ګېډ خواته به سوګ راړو یا غي تاسو ته ښکاری کنه او دې کیمرې به دا پیدا چې د ټوله کمره نه دا پیسې کې وري دلته قیمتي سامان ټول انتظار څه پیسې کې وري اکثر مونږ نه یو سوګ راشي ور کولا کې وس خلکو ته پدې کې جوال پدې کې مونږ لاري دا لري چې سکیورټا دا بار او بل خبردار کنه زوم مرګر کې اکثر یو کس خبرو کې کنه بیا وي ما نه راکړي مټکر شي یا درو وي نو مو ته راځتا خبره کړي کنه دا ورته خایو واخ مرګر ځان پیژنې څوک دې چل کوي دا دې دې ګایډ دې مطلب طریقې خو دې دا بس څه څه بکای نو دې ته خدا چا ته مرګ چا پڑھاو غړې نه مونږ هم نه پڑھاو او دې نه علاوه دا څه کې دا دې زوم کیمرا دا کیمرا دې دا سیم لګي او دا دې په میزوم کې هو دې شي سیم باندې پرتا ا دې نه علاوه بلې ډبې ګیره بلې کیپچا پرتا دا دې کیمرې لپاره سکرو او دا دې کیبل او دا دې چت تک لکول لپاره شي چت باندې دا لګوي شي د کیمرې سیټ کول لپاره واست تهران اندر پایا راوړه او سټوډیو ته ګل جیم راړې ګل دې ټا ټا هو باندې پاینې د کیمرې انسټالیشن و شو خو زوم کیمرا و سدا سدا او دا تاسو یې نه هارون عمر راځي هارون دا سې کار دی کنه چمو وخت خیر یو خبر پیرو به تا ګوس دل ته دروغ نه چلیږي بالکل دروغ خو لګو نه وای ما ته دروغ وای دي او اسه نه دي غلط حرکت او کیسه کې ریکارډ شي به بیا بار بار د تبلیغي کی بالکل او بل خبر خبره دغه تاسو موبایل یوز کې غم رالی
خبر شکر الحمدللہ دروجی میا شروع شو اس پر میں ولید شو او سبب روزے نو ٹوپا سر تکلا اس پدا سے کر کو زبر مستن منزلہ تراوی با کو انشاءاللہ او دروغ بنا وے قران سبق پوی ٹیم مانی منز نہ کو تو سٹوڈیو من پٹے مانی منز نہ گوائے او زو منز کو نے پاس بیا گپ شپ لگو خبر نو سرا لو من واپس سٹوڈیو تا الحمدللہ منز بو شو تراوی موکڑے او سرا لو واپس سٹوڈیو تا داسې کار دی کنه برو الحمدلله چې اوس ته روژې میاشت شروع شوه روژې په میاشت کښې زما د ولاګ روټین دی کنه چې ماسپښین د مانځه نه پس په ولاګ شروع کېږي شپې ناوختې پورې بی ځکه چې سهار وختې نشم پاسېدی سهار مونږ به کوو د کېږو بابا سه انشاءالله او د شپې به ګپ شپ لګو د اوس رمیز راغی سټوډیو تر مینځه کښې تو سبا دې څه پیپر دی سبا مې د اسلامیات نن د څه نو پیپر دې څنګه ورکو پیپر خو ډېر زیات اسان سو کښې به سو نمبر والې ساٹھ نمبر کښې به سو والې انشاءالله سبق زه ورته وایم کله کومې پورې پیپر یې ولاګ هر څه چھٹی ده ستا اوکے الله په امان ټیک کیئر دې به دې لوښو پسې راغی او اوس ځي واپس ها بای اوس ټول ملګري راورسېدو دا دې هارون مشاهد ویلکم مشاهد د مالټو باغ جوړ کړو وایې کرلې مالټې نه مشاهد چې کله مالټې شي که نه زما مینوال را شي سټوډیو ته نه بیا چې هسې نه چې پټ شي چې کله تاسو زما مېلمانه چې مالټې کورې اوسو کرلې ها لس کاله پکې لګي سو کاله پکې لګي انشاءالله پنځه څلور پنځه کاله پس تاسو کله زموږ مېلمانه شي نه مالټې به در باندې خور وتا تابېدار دا بس دی زیشان دی زیشانه ویلکم خی او دا اوس موږ میچ ګورو پېښور دی کراچۍ مې ته پېښور ټارګېټ ورکړو 147-148 ډېر کم ټارګېټ دی خو بیټنګ پیچ نه دی بالنګ پیچ دی اوس ته کرکټ میچ هم ختم شو پېښور میچ وګټو او ټول ملګري لاړو کورونو ته زه یوازې پاتې شوم سبا لومبۍ روژه ده کنه نن نوی ولاګ چې دی په دې زمانې ختمو سبا مونږ ته پته ولګېږي څه ټایم بیا پېشمنی دی څه ټایم به پاسو څه ټایم به اوده کېږو پوره روټین مونږ ته معلوم شي بیا به انشاءالله ولاګ د ناوختې پورې کړو فی الحال نوی ولاګ کښې ما لره کړه اجازت امید دی د ولاګ به ستاسو خوښ شوی کړو تاسو خوښ شوی ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ ځان ډېر زیات خیال ساتئ د الله په امان بای بای